ڈاکٹر صاحب نے سوچ چې بل بیماری د ډیره زیاته زیاتو شي بیا اولادی وجوهات څه کېدلې سي او د دې علاج څنګه ممکن دی؟ زما چې کله دلته په بلوچستان کې سټارټ اخیستی تقریبا 3-4 سالو شو نو او په دې زموږ یو میډیکل سینټر د الما قضا هلته نو بیولادی کیس دلته ډېر زیات دي. شه د هغې یو خاص وجه ده څنګه تاسو چې هر ایریا کې خپل خاص بیماریانې وي. دلته زه د تایرایډ مریضان زر زیات ګورم. تایرایډ شوشه تایرایډ یو زموږ داسې یو زما ملګری چې ناست دی از چې راتلم هغه ډاکټر صاحب زه تایرایډ پوښتنه به هم مخه کوي. تایرایډ زموږ د جسم یو پیټرول انکار کوي. زموږ میټابولیزم زموږ بلډ پریشر زموږ نظام کنټرول زموږ برین چې کم فنکشن دا کنټرول کوو زموږ د ګردو فنکشن کنټرول کول دا ټول د تایرایډ په وجه کیږي. چې کله تایرایډ هارمون کم زیات شي اپ اینڈ ډاون دی کلش یا ان بیلنس شي بے قاعده شي نو هغه سی وتا سو د تایرایډ هارمون چې کله کم شي دا هایپوتایرایډیزم کې راځي. نو چې کله هایپوتایرایډیزم شي مریض بیا وزن سیوا کیږي موټاپې طرف ته ځي. دغه سی اون د ادر هند خبرو کو چې کم هایپوتایرایډیزم شي نو هایپوتایرایډیزم کې تایرایډ هارمون سیوا شي په وینا کې دا د مریض بیا اکثر لګوي دغه ډنګر شي کمزور شي نو ډول قسمه چې کوم بیماری طرف ته ځي دې سره بیا چې کا بیولادی بیماری بیولادی درته بیا راځي مطلب ډېر ډنګروال هم کاسا نه راځي کی غنده لشتې جو ډېر موټا په هم د انسان بیولادی بیماری وجه جوړې دی جوړ دی شي ډیفینټلی جوړ دی. دې علاوه نور بیا فیکٹرز دي چې کوم په هغه بیا مردانو کې سپیسیفیک دي پزرانو کې خپل مخصوص دي هغه مخصوص چې کوم بیا یې لپاره موږ بیا ټیسټ ایڈوایس کوو ټیسټ کول ضروری دي اگر سب میل کے پمیل کے سیمن انالیسز کو اگر فیمیل کے الٹرا ساؤنڈ وغیرہ دا بیا ٹی ایف ٹی کو ایف ایس ایچ ٹیسٹ کو مکمل ہارمون ٹیسٹ کو یہ دا وجہ دا بل دن سبا دل تپا ستاسو پدی بلوچستان کی یو خود تھائرائیڈ وجہ دا بل شوگر یو دیر وجہ دا شوگر ہم دا مسئلہ شوگر کو جو ہم دا بیولادی کیسز زیادہ